أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تاسو کوم ځای بنيري وي ولي تور تاسو کو څوک ارچر ته وي نه جوړي وي نو دا تکلیفونه ني د ملا درد څوک بيماري نه وي د زړه ټیک ته بيماري نه وي د جوړونو درد څوک بيماري نه وي دته تکلیفونه وي بيماري شیر او خپل یو میانه ده به سلور سو کاله مخکي دوا د تورتم بيماري به او تويري یو ریکارډ سو او بلتا ٹی بی لگ سوچو کئی چی زمان پا قرآن و پا حدیث کی ارتش تا نن چی کم تاریخ دی نو 4/10/2020 دی تاست زمان در خواست دی یو سوک دل ترازه چی یو را نشی دا زمان تلیفون نمبر دی یو یو چی سوک منگ نا پا تلیفون تا پوستو نکی چی زیم چرتا دی تی مرگرا دا تاسو مرازی تاسو با دی خبرو لگا ملو کئی یو چی سوک رازی چی دی یو مریض تاسو را کم از کم وزر روپی دی سی یو یو په موږ بس شیټونه مراوړی پردي په دې خبرو عملو کوي موږ دلته اووه نیم کاله کوشش وکړو پاکستان غرق دی تاسو لږ سوچ وکړئ چې په دې اسوابیکا په نور ولې نه لګېد درې سوه نهه کاله ژوندي وو په غار کې شمالون الله وایي چې دی قرآن وایي چې دی به غاړه ښي طرف ته کړه الله نور به دې چپ طرف ته شو بیا به نور پرې نه لګېد ډایرکټ شوګانې په اسوابیکا په نه دي لګېدلي او کله چې نارینه ګرځي نو دا پړکې ښکاره کوي چې څومره دا پړکې مانی کپڑے نو دا حصہ جانم ته ځي او الله يهود ته وی چرڅ خوري بدخین دی غوخه مخری دی انکار وک الله تعالی په تورات کې دی غوخه چرګي باندې کړ بیا چې کله قران نغه سورت نام کې ته الله وی چې ول الذین هادو ای يهود حرم نه مونږ باندې بند کول ټول زیزو فرو د پنجو والا و من البکر ولنا می حرم علیهم شهومهم الا ما حمل الزهور وما بالهوایا نو کله چې انسان پیدا شي د مور په شودو کې دوه سيزونه یو ته د ډوکو ویټامین یو د میګنی شمه ده د مور شودو نه پوره کوي خلک ماشوم ته په کوناټی کې دوه ستنه کې کوم مسلمان یو کاپیر یو کوڅو کې انساني به خیر چې پنځمه شته ورسې نو ایلې وی انټرنیشنل لایټ اسوسیشن چې دې ماشوم د خپل په پنځه انچ اره ورو ته ورو غرمو ته کار کوي به لس میشته چې ورسې لس انچ شي او درې کال ته چې ورسې نو ټول بدن ما یو پنځه لس منټه تاو د غرمه ته نو به خو مسلمانانی چې به پنځه کال ته جنې ورسېږي نو خو ټول جامع نشي وکړل چې دا مټي او په خېدي ته ورو غرمو ته د الله کار کوي نو به دا تاو د غرمه راشي او په وجود کې 7 ډای هایډرو کولیسټرول د تاسو په تفصیل څه ویډیو ده دا لږ واورې د خدای بندگانو اسیم خپل جوړونه ته بو برباد کړ فلټي کونم پزان کې په خپل راو شوګر هم پزان کې په خپل راو وسې کونم ځان په خپل بيستر نو بیا چې کله دا تاو د غرمه د پوسټه کې وي نو پوسټه کو کې 7 ډای هایډرو کولیسټرول نو د دینه الله تعالی پری ویټامین ډی 3 جوړ کی چې شو زته سیکلو سره ډراکو متا سو ته لږ ګوري دا دې هوښته دي نو بیا تا 7 ډای هایډرو کولیسټرول نه الله تعالی پری ویټامین ډی 3 پوسټو کې جوړ شي بیا جګر تلاشي بیا ګردو ته بیا کولمو ته ځان ناکوز کی کله کو پنور ونه لګي اند 7 ډای هایډرو کولیسټرول کولیسټرول ته بدل شي یعنی چربی د ډیر شي او اټیک او فالج شي بیا دا ډوکو ویټامین کولمو کې درې کار کوي کلسیم جذب کوي دا ډوکو د فاره تاسو نن دا ویډیو واوري په دې کې تاسو ز ارسه خیمه چې تاسو مو وایي چې پیر تایرایډ هورمون څه شي دغه هم تاسو وینئ نن نو کلسیم جذب کوي دا ډوکو د فارو غاخونو د لپاره بل میګنیشیم جذب کوي او دا ډوکو د ویټامین په موجودګۍ کې زینک صحیح استعمالیږي نو بیا چې کله د اډوکو ویټامین کم شي نو په وجود کې پیرا تایرایډ هورمون سی واشي بیا غو باډي له کلسیم پیدا کوي نو انسان یو کومالي نو غو په ډوکو سره ولګي دا ډوکو نه کلسیم را درې کوي چې د وجود ضرورت پوره کوي پیرا تایرایډ هورمون ته دا ډوکو غلم وي او یا هغه مګا چې د ورونه جړړي خوري نو اډوکی په کمزوري شروع شي ماشومان چې کله بغي کې د تندې بوډو ټرو زی د پښتې په کې کار کوي او که خیر کوله د پخې کوي کی مته ته لري کړس بیماری وي په غټو کې څه چلو کې دا مړوند لوي دا مړوند به ته دا فیمر نیکو وي لګه دا اډوکی دی دا دا څټ دی وي به ته د ملا د مهرونه شروع کې نو د ملا مهرې ول کمزوري کې ملا د اډې شروع شي جوړونه د اډې شروع شي غاخونه خرابېږي غوګونه کې واړو واړو اډوکی نری او رېدلې کم شي ټول وجود یې ستړی کیږي او اتلس کاله پورې چې نو خره غونډه کې پاتې هم میګنیشیم چې کله کم شي په وړو کې لاړې به یو غټ بونې د میو کور کوټي نو خلې پیر از د خپل تلی سوځي غوسې کوي په سره دړي خته سپینې خېږي څنګه چې موږ درې کلی دي ځکه 2015 نه مخکې ماته پته نه وګون کې کوکلیر پټه د دولت کمزوري کې او رېدلې کم کې ویسټیبولر نرو ته وي دولت کمزوري کې چکر ولراځي پینې کې کله را غورځيږي سوچونه کې یریږي سړې د خلې خوندې خرابې خوب زیات کم شي ناري نه ډېر زیات کمزورې شي یاداش کمې خپکیږي ماشومانو کې کله میګنیشیم کم شي نو لاړې بهږي خولې پرازي مسلې لانې جوړ شوي نرزې نه جوړ شوي او ویریږي پوبیا او پینکیږي او خپکیږي اټیزم کوي ایو ټی ایس بیچ سره بیچ کله د ډوکو ویټامین پوره نو د زینک په باډه کې صحیح استعمال کیږي د وجود قدرتي طاقت جوړي
چې جراسیم لکه نو موږ ته اوس پورې ټي بي زکام بادونه ډینګي کرونا کرونا نو نه ګرځي چې سپینه حلقې ته وي او اټو ایمیون سیستم سیوا شي نو شوګر وشي او بازي کینسر ا به سره شپارس کال ته ورسي او اډو کې ټیکی نو به اډو کې پرځي د لوشي یو پیسه د بون ډینسټي کم شي د سړو او شپږ پیسه د کم شي د خوځو دا ویډیو تاسو لږ تیز تیز خبرې کوم دلته ولې د کراچۍ مریضان مشه موږ په دې مرګره کې په خبرم شته او بیا چې دیرش کلته سړی ورسي نو دولس فیصده د اډوکو کلکوالی کم شي د سړو شپږویشت فیصده د زنانو بیا چې کله د اډوکو ویټامین سیوا شي نو خلک سټیرایډ ورکوي زموږ خلک دلته سټیرایډ خوري یعنی ډیلټا کارټیل شوي بیټنسال شوي ډیپومیټرول شوي څوک یې د دردونو لپاره خوري څوک یې الرجي لپاره خوري بیا ته سټیرایډ ته د اډوکو دشمن وایي او پیرا تایرایډ هارمون ته د اډوکو غل وایي یا ریټ وي چې ایټینګ د روټس آف د ټی یعنی هغه مګه چې د ونو نه پاڼې خوري نو تاسو به کله چې انګریز پیدا شي شپېته د اډوکو ویټامن پکې پاکستانی چې پیدا شي دیر شي چا کې چې دیر شي او نه خوړلي نو موږ له یو 9000 روپۍ انعام ورکو نو اوسه پورې موږ 2200 ماشومان شو چې یو ماشوم پکې انعام وړي او 7800 غټ بنیادم شو دوه پکې وړي نو زموږ په دې صبح کې 2.5% د خلک ټیک دي دغه د چنګړی خزیا پردو دا گاڑی چسولی پنجاب کی 30% او کراچی کی شل نو تاسو دا ویڈیو کوشش کوئی چې د پنجابیانو سم شیر کې غم پاکستانی ها به پښتون ډېره ښکلې خبره کړې چې سورې پې شوې ځکه چې کله انګریز کوچ مګو لورتلو نو مکې تقاتورې شوې او تقاتورې شوې ړندې وې ړندوالې ښه شوې بیا چې کله کوچ وخوړ کول بېرته ړندې شوې ویل دا ډي دی ویل دا د اډوکو ویټامن دی بې پون ویټامن سنشاین ویټامن سمارټ ویټامن اېنی هاو پرزنټ زمانه کې ورته هارمون ډي وي نو په دنیا کې پښتون 3500 کاله مخکې د ځوان بچي خبره کړې چې سورې پې شوې نو موږ چې کله وړی شي نو خپل د پوستکي د غرمو نه پټ کړو نو کله چې پاکستان کې ټریکټر نو او موږ نیدرلینډ ته شکست نه ورکول نو ټریکټر چې راغی بیا سړي ته به برباد خلکو پخوا یوې کولې غوړي بې خوړل کوچ بې خوړل او بیا چې کله د اوبو ماشین نو د زنانو په دې میچنې کولې او بوساړې پړانګو بې جامې ځلې او پسرلي کې بیا د شړشم را وخت څوک نو نه جوړ او کله چې بیل ګیټس دا موبایل نه جوړ کړی او د وړو په غرمو کې کارونه کول نو واړه نو نه جوړ او دا کریټیکل ایشو ده ما خو بې کله چې ما $500 انعام واخیسته زما په یو ریسرچ دي د دا 3800 خلکو په 2017 کې چې کله اکیډمیک او ویټامین ډي ډیویشنسي د ویټامین ډي د کمی اوبه او د خلکو خبرې در په مرکن ډیویژن خیبر پښتونخوا د لندن نه و ټیک شو هغه سرټیفیکیټ دلته شتم دی نو بې خدای دې عمران خان څخه وکړي موږ چاته ویده ته و هغه په جلسه کې وي چېره دی غرمو کې مزاد او دی غرمو ته کینی نو پاکستان بل ترخی و کی چې زمون خلکو تدا پته ولګی چې غرمو نه دا پیدی دي اني هاو زمون په قران کې خبرې شته په حدیث کې په اشاره دي نو اني هاو دا تکلیفونه دي د ملادر ته څو بيماري نه وي د زلا ټیک دا تکلیفونه دي انسانانو په انسانانو کې ورته دي به چې کله پینسن ټي بي د پوسټ کې وشو نو پټو تراپی سیول علاج کو به نو بلی نه مرکو اینی هاو چا کی برګی دی تاسو لګ دی غرمو ته کینی چې برګی زن ختمی دی نو د نور نه استعمال په وجه زماره دنیا سره جګړه ده چې زه هغه بیماری هغه د صحت مسلې نه منم چې کم د تودو غرمو نه په پوسټ کې د ارتلو نه د وجه ناراضي به سره د ملاده د ګولې خو خري خشي کنه به د زړه ټیک ولې وشو مانه دا ته پوسټ کولای به د زړه ټیک چې وشو به بل ولې کی او به ورس پورز هم سړ دیریږي نو موږ خو له کوشش کړی دی خو اینی هو بیا ما ته څوک وایي چې ته د اډوکو ویټامین ټیسټ ولې لیکې دا خو هر چا کې کم دی نو بیا چې دا چا خوړلی دي بیا به دې وسه څه کوي ځکه چې دلته راځي ما ستنیس کړي او پلانې شي دي نو اینی هو دا یو ماشوم دی تا د کراچۍ دی تاسو د دې ویلي چې دماغ کمزوري اینی هو ابلو برمنګم نه کسو نو دی ماشوم چې کله موږ د اډوکو د ویټامین ټیسټ وکړو 5000 روپۍ ټول کولیسټرول او ارسه نو په دې کې 10 اډوکو ویټامین دي 60 انې کومول په کار به دا بل یو ماشوم دی احمد نور دا دی نو دې کې انه چا د اډوکو د ویټامین ټیسټ کړی دی 91 یې ورکړی لیبارټری نارمل چې دی نو دی 30 نه والا 80 پورې دی دا په صدقه دی به تاسو لګ دا پیرا تایرایډ هورمون هم صحیح کتلې دی پیرا تایرایډ هورمون دلته رسیدلې 190 ته او نارمل د 15 نه والا 65 دی به کلسیم ته ګوري چې دا ماشوم د بنیر دی او به کلسیم ته ګوري چې 6.2 تر غلي دي او 8.1 نه والا 10 پورې نارمل دي او پاسپورس سی دي 4.5 په دې ته ویریم چې دې ته ریکارډ شوی بیل کلاین پاسپټې ته ګوري 1970 رسیدلې نو دا دا ماشوم دا چې دې کراچۍ ماشوم دي کله چې دا ډوکو نه کلسیم را درکې په سنې روښه منځ ته شو راځي او به دا چې کوم دې نو تاسو ریکسس دا هغه ماشوم دی کوم دې ویری ټیپیکل ریکارډ ټیک شو دا
نو دا به ټیک شي ان شاء الله دا چې نو هغه احمد نور والا ټیک شو دا دی دا ټیپیکل ریکارډ کیس دی بیا چې دی ماشوم له کله موږ ټیسټ وکړو احمد نور نه نو به دې کې تش د اډوکو ویټامین سي دی نو دا پکې شپاړس دی نشته دی پکې او دغه کولیسټرول دی نو تاسو څوک چې د اډوکو ویټامین خوري یو 15 ستنې اوسکي په یو کې 2 لاک دی په 15 ورځ کې بیا غرمو ته کینې خو غوړي به اوسه خوري که تاسو موږ بل یو کیس خیو چې دا یو زمونږ مریض دی زړه ته کې خبرې یو دوه شي کولې کونې شي خبرې شي کولې ایرې کې خو نو ته زمونږ څه کړل مریض دی بیا خو چرته دی گا خو دی نه دی خطر دی جی گا خو دی نه دی خطر دی نو تاسو ځوان بچو په دې کې 236 کولیسټرول په اگست کې کو یو د اډوکو ویټامین پکې 79 کله منګه ټیسټ وکړو نو په دریم سیم کولیسټرول لاغلی 199 تا ټیک شو او د ځوان بچي ویټامین ډیر سهولي 116 تا یو نه چې په دورایم ما وکړه نو د کی زمونږ سج کلن مریض شوی دی اوس خو جوړونه مولا دي نه میدان ته پیدل تلی شي بالکل وړي دي خوړلې نه می ته خوړلې جی غرمو ته کینی اني هو او الله اکبر نو دا ماشوم چې وده دی کراچي ولا د ته ریکارډ شوی دا څوک دی دماغ کمزوري څوک مازور دا کې څه شي دی نو د ته ریکارډ شوی شدید د ډوګو د ویټامین د کمی دی ونه هغه کمی ولا راغلو د زرونو ولا 15 یونټ انسان ته روزانه په خوراکي په کاري تودو غرمونه پوسه کې بچول به چې کله د ډوګو ویټامین کم شونه پیره تایرایډ هورمون سی واشي کم وړي ده بل کیس کې مته د یو کټول پراته دي او میګنیشیم کم شي دا چل کوي زینک استعمال نه کیږي نو موږ ته ټوخي بادونه اداره دي یعنی هم دا په پیټ دا ریکارډز بیماری په لیکل په کار دي استیومونیشیا استیوپینیا استیوپوروسس یعنی هو الله اکبر لکه دي کې یو استاد کراچي ماشوم دی دنیا همیشه د حقیقت خلافي څوک په زمانه په سکنځلې نه کوي محمد صلی الله علیه وسلم خوراک ته وخت ته به د خوراک سردار وي اینی هو خاموشي به تر ده السلام علیکم سردا به خشي ته شو او دې کې لګو دې ویټامین ډی ریزیسټنت نیکټس نه دي تاسو ټول مردا سوري ته کینول دې کې سپ شپاړ سره ډوک ویټامین دی نه ته بس تاسو یو شپږ میاشتې صبر وکړئ تازه بیا کومه ماشوم پاس صحیح شو لکه دې اینی هو تر دې ماما دې دوه ماشومان دي بلکې نشته السلام علیکم